حکمت پر اللہ تعالیٰ بانے چھے رب زمان اور رب ستاسو دے ما من دابت الانشت دے زند سر اللہ و آخر دن مگر دا اللہ تعالیٰ انیول کے دے بنا سویتی ہا اچھ ولی دے دے لہ نو دا کنائے دا نو مالکیت دا چھے ما من دابت اللہ ہوا مالک ہوا اس یو دابت انشت مگر دا غی مالک اللہ دے ان ربی علی صراط مستقیم تاکہ سر رب زما با آغا سرد صراط مستقیم دے نوچہ صراط مستقیم بعد روانن اللہ تا بہو رسی یو مانا ہے در رب زما علی صراط مستقیم آغا دلی اکت بازار پا دے سر کے دے علی صراط مستقیم پا آغا سر کے دے نو پا دے روانی دا لار پیدا ما نو برس بات او یا صراط مستقیم صراط مستقیم دا تاویل پا کیوں گا چین دین ربی ادین زما ادین درب زما علا صراط مستقیم هو صراط المستقیم دغا صراط مستقیم او درین ان ربی رب زما علا صراط مستقیم یحکم علا صراط مستقیم حکم کئی صراط مستقیم بانے دو فَإِن تَوَلَّوْ كَدُوِ مَخْتَاوْكَ فَقَدْ أَبْلَغْتُكُمْ مَا أُرْسِلْتُ بِي إِلَيْكُمْ رَسَوْلِي مَا تَاسْتَا آغا چلے گرے شے مغی بانے تاسْتَا وَيَسْتَخْلِفُ رَبِّي قَوْمًا غِيرَكُمْ اَخَلِفَ بَجُولْ كِي رَبْ زَمَایَوْ قَوْمْ غیر دتا سنا وَلَا تَذُرُّونَوْ تَكْلِفْ بَنَشِ وَرْكُولِ دِ اللَّهَ تَعْلَى عَلَى شَيْءًا دَسَ شَيْءٍ اِنَّ رَبِّي رَبْ زَمَا غَلَى كُلِّ شَيْءٍ حَفِيظ بَانْ شَيْءٍ بَانِ مُحَافِظ دِ وَلَمَّا جَا عَمْرُنَا كَلَ چِرَا غَيَا عَذَابَ مُنْغَا نِجَاتُ وَرْكَمُنْغَا هُوتَا والذین آمنوا معه آکسان لچی ایمان روڑ محید دکے برحمت ملنا پر رحمت خپل ونجینام انجات ملک دعزار شدیدنا وطلق حادن وطلق الموازق موازق حادن وطلق الموازق موازق حادن دیتا اللہ تعالیٰ ویتا تو خوشام تزائی گا نو وطلق الموازق موازق حادن دا پلا رکم کندرات سی رازی دا دا حادیانو کلی دی وطلق حادن ادغ زائیونا زائیونا دا حادیانو دی جحدو بے آیات ربیم اہنکار کرو دا آیات دا رب بلنانا فرمانی دا رسولانو کروا تابداری کروا امر کل جبار حنید دا معاملی دا ہر جابر محاند و اتبعو اولکول شدوی بس بدی دنیا کی لانت و یوم القیامت اپرد قیامت لانت علا خبردار انہادن کفرو ربهم آدیانو انکار کرو دا رب بلنا خبردار دا روارے دا آدیانو دا پارچ قوم حود دے و الا سمودا سمودیانو دا ملے گلی و رورد دوی صالق علیہ قومی عبداللہ مالکم من الائن غیرو دی اللہ تعالی انشاکم من الارض خلقکم پیدا کری تاسو رزمکین اصلا وستعمرکم فیا عباد کری بیا پا دیزما کے فستغفرو فوحدو دا اللہ یو گنی بیا رجوع کی دی اللہ تعالی تا رب زمان قریب انیز دے دے الہ حب دی نزدی خپلتا و بند خپلتا مجیب دعا اہو قبل ان کے لئے تو دعا دو قالوی دو او صالحا قد کنت فینا مرجوان اتوی منکیو داسی سرے مرجوان چتا پوری منگا امیدو نوابستا کرو قد کنت فینا مرجوان ویت پا منکی امید شدہ مرجوان مانا امید زمانگا تا دسترگی وی سڑیا چتا بچا تا خیر خبری کہ خسرے شکل لخخ کالی دا تا ہوا مصیبت شروع کرو قد کنت فینا مرجوان اویت فمون کے امید شدہ قبل حازا مخد دے خبرنا اتنہانا آیات مونگا منکے اند دے خبرنا چی بندگی حکمونگا دا آغا محبودانو چی عبارت کو پلارانو زمونگا و اننا تاکی سرمونگا لفی شکیل پشکیو دا آغنا چی دعوت را کے مولاگی تا مریب المضبوط شکی قال اوید یا قومی او قوم زما ارائیتم خبر را کری کہ یمز حلا بینتن پا خجت و بصیرت دا جانب درب زمانا ارائی کریماتا دا جانب پلن رحمتن نبوتو فمین انصرنی نصور ببچ کی ما دا عذاب دا اللہ نا کمائنا فرمانی ہوگا فما تزیدوننی نزیاتی کوئی تاسو مالا غیر تخصیر سوائر تاوانی کولونا و یا قومی او قوم زما حاضینا قتل اللہ ادا اخدا اللہ تعالی در کمتال دا پارا آیتن موجزتن فَذَرُوَا اُتْرُكُوَا نُبْرِ دَيْدَا چِ خُرَاكِ بَزْمَكِ دَا اللَّهَ تَعْلَىٰ كِ وَلَا تَمَسُّوَا بِسُوِ وَلَا تُوزُوهَا تکلیف والا مہر کوئی فیاخدکم و الا فیاخدکم کنی اوبنی ستاسو عذاب قریب عذاب فوری فَعَقَرُوَا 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 اَنُفَذَرَبُوَا بِفَخِزَيْهَا فَدِخ فقارن اوے حرود علیہ السلام تا اوے صالح علیہ السلام تمدہو اسکنو اسی گئی فیدار کم کورن اپنو کی دری رزی ذالک وعد الغیر و مکذوب دادا اللہ یو وعددہ غیر و مکذوب اندد جھوٹا دروجن اندد
فلما جاء امرنا كلچرا گیا صاحب زمونگا نے جا تر کم صالح دا والذین آمنوا ما آچاتا جی مان راول دد مل گرتیا کی پر احمد زمونگا ادر سوائے د تغرزنا ان ربک هو القوی العزیز فاخذ الذین ظلموا اسویحا اول سا کسان لچ ظلم کڑو اسویحا تو چغد جبریل فاسبا ہو گردر دوی پی دیارے پکورنو دوی کے جاسمینا مڑو بارکینا لرکب کعلم یغنو فیہا کعلم یکونو فیہا بالامس لکا چنو دوی بدے کی پرون علائن سمود کفرو ربہم علا بودل سمود ولقد جاعت رسولنا ابراہیم راغلیو فرشتے زمونگا ابراہیم تا بالبشرا پذیری دو بچی قالو ان اویدوی سلاما نسلم سلاما السلام علیکم قالاو ورد ابراہیم علیہ السلام سلام علیکم فما لبسا ان وقت تیر نکا انجا آچ رائل بی غجل حنید یو سخے رد شوی ان لکد وزیر ولا سالم رد کرے سخیر آئی خواہ ان دا وزیر دیکھ پلو میں المنور سالم رد کرے گڑ رہو باس خواہ اور کی رد تی ابی غجل سخیر آل حنید مشوین رد شوی فلما را آید یوم لا تسلو الیه کرچ ورد ابراہیم علیہ السلام لا سنا دوی لا تسلو الیه لا یقربونها الیه دانا چیگی نسخے تلے رپرو دے گلتر سیدل نا دے لاسکو نا وقتا نکی رہوں ناشنائے اگن دویلا و او جسمنم و اسمر فی قلبی جی اب پٹے او ساتل پزر کی خیفتن یرا قارو دیورتوے لا تخف یریگا ما انا ارسلنا الى قوم لوت امونگلے گلشو قوم لوتا ومراتو قائمتن اخذرد قائمتن ولاروا فزوحکت فتعجبت فزوحکت فتعجبت اغیت تعجب کو فبشرنا بی اسحاق خبر ورکم دیتا پہ اسحاق بانے چی بچے بدتی ومن ورائے اسحاق یاقوب عرصت دے اسحاق لا یاقوب بمنوسی اغب ہموی نیتا سو خضا خاون دوارا قالت ہوئے دے یا ویلتا اے کاش کز اعلی دو چی بچے پیدا کم یا ویلتا اے حلاک زما اعلی دو آیا زب بچے پیدا کم وانا حجوزن از گڑائیم دنہ نوی کار یو کم سل کالا عمر و دے ابراہیم علیہ السلام شپکشن کالا عمر وی اعلی دو و انا عجوزن لاد سلو کالو بڑھائی با بچے راڑی اعلی دو و انا عجوزن و حازا بالی ادا میڑ زما دے شیخن پا حال کون دا دکے چی گڑار دا شپکشن کالو ان حازا لشیعن عجیب اتا کی سرا دا پیدایش دا بچے لشیعن یو معامل دا عجیبن اجنبی سببا اجنبی سببا دا اسباب دنیا کی خدا دیر ناشنا کار دا اسباب دنیا کی خدا دور بودا سڑے و خضا دا بچی نرک قالو ورد دوی اتا جبینا آیات تاجب کے من امر اللہ دا امر دا اللہ تعالینا رحمت اللہ رحمت دا اللہ و برکات دا اللہ دیتا زبان آل البیت یا آل البیت او آل بیتو انہو حمید مجید فلما زابا فن ابراہیم الروح کرچلا دے ابراہیم علیہ السلام نا الروح یرہ وجاءت البشرى او راغد تزير يجادلنا ان يجادل رسلنا ان جگڑے کولے من سرا فرشتو زمو سرا فبات قوم لوط کی ان ابراہیم ابراہیم علیہ السلام لحلیم اڈیر حوصلہ مندو اواہ اڈیر رحم کون کی منیب رجاع اللہ ان ابراہیم علیہ السلام چی خبر ش چدی قوم لوط بانی عذاب دا ولی ولی پہ عذاب راولی خبر ش کر خیر دمور تو کی کہ پیغمبر دا خدا کرم دا نہ غواڑی چھ قوم دے عذاب شگا نو تے نہ لگ صبر ورتا کول پکا دی تے ول سڑی زامن ش یجادلنا فی قوم لوط یجادلنا فی قوم لوط نو اللہ تعالی صفاتو کے دار پیغمبر کمال دے چھ دے انسانان پہ عذاب ول خن گڑی کا ان ابراہیم لحلیم اواب منیب دری صفات ول ذکر چھ دے ڈیر حوصلہ من سڑے گورا گئی تے انسان تنگ دے ای ول روار دور اور کو درول دور دسا نہ وتا کھا دے دروار ول تی نو تے سلام اور دے پن سکر وارو دا حاران زویو حاران دا درور لوت ابن حاران دار ابراہیم علیہ السلام رو آرو دے دلتا نا لے گلے والتا لوتی آنو تا آن تا ویلار سو دے دلتا لے گلے شام نے لے گلے قردن تا تا ویلتا زاغی تا ہوا ہے آئی ناغ غریب تیغ تیر راوش تا اور چھ فرشتی عذاب لگتے دا ابراہیم علیہ السلام جگڑا کو رو سرے نا صبر ورتا ہو گئی گا نتا سیول دور فوری علا کوئی خبش گئی نا خبش اللہ تعالیٰ بدنو من اللہ پہ جگڑا باندے ذکر دارے پیغمبر کمال دے مصیفت والاو کہ انہا ابراہیم لحلیم اواہ منیب ابراہیم دیر غوصل من سڑے ہو گر آگے قومتے ہم سانے تنگے دے دا سی ولی اللہ تعالیٰ سنگا رب نفتح بیننا و بین قومنا بالحق وانت خیر الفاتحین دا اعتظام آزمان دے قوم میں اس کے خفیہ سڑے ہو کی ما
مورته نه دی ما مستاز دا موایا بیره دازه په قصد وره ما وری به دی اړه نه راکای اړه نه راکای ځان ته خدای دی به خو بس دی امام له خوشی دا اړه ورنه کړو کافر کای کنه نه کافر مولا دی بیا کافر کای پته انا پروفیسر واره خبره لري راخوا چې پتر کا کر رسول پاک نے پتھر کا کر کافروں کو مسلمان بنا دیا اور مولوی حلوے کا کر مسلمانوں کو کافر بنا دیا مولا وظیفہ سر مسلمانوں خدا حصر دا مولا وظیفہ سر مسلمانان کافران کو رہے لیکن دا مارا ووٹ نہ رہے چھو ووٹ نہ رہے بس بے کافر کا ازا کہتا ماسا رستو کا خبر ہوگا بس بے کافر کا ازا مارا آرہ رانا کلا بس کافر کا نیز دیمہ پر ایدہ پورے کوئے ابو جان سر یو زائے کوئے قیامت پر بزمو ډیر بد حال خدای دې نه کی بد وی با سے بد خدای دې نه کی بد څنګه بد څنګه تاس ابراهیم قلنا دا ورته مقدر کړ ابراهیم علیہ السلام جګړه کوله نه نه مزه ممړ وې مې ادا الله وی موږ ورته قلنا یا ابراهیم وې موږ ابراهیم ارزان هاذا پرې د مړه خبر انه قد جاء امر ربك عطا کی سرا راغی د فیصل درفتا و انه عتیم عطا کی سر دوی راتون کرے دوی تعذاب عذاب غیر مردود لا يرد قط چنه بش واپس کو ولما جاءت رسلنا کل چرال فرشتي زمونګالو تلی سلام تاسی بهم حزنا بسببه ردی د وجه دو تلی سلام غم جنش لانهم كانوا في صوره شبان انحسان او غلمان انحسان دا خیستا لکان شکل کی ولد قوم والا خوڑے رامیان اے خدا خبیص عمل بکو ولما جات رسولنا لو تنسی بهم وزاق بهم زرعا وزاق بهم قلبا اردوی بسبب بدبان تنگی دا سینی رالا وقالا بیوی هادا یوم الحسیب دا یورز دا شدیدا و جاہو قوم راغن دا قوم دا دو یحرغون ایلیه یسرغون ایلیه یحرغون ایلیه احراغ یحراغ یحرغون دې باسر ګردان سي اعرا يوهر يو اعرا احراعا و اهرها انا داسې کریم المخرج بلوتي سړی دا کول شي ها اعرا يوهر اعرا اعرا يو اوس ټک شخا و اه رها يو نو يو هرغو قوم را تقوم دو یحرقون ایلی یسرقون ایلی چمن دی واردتا و من قبل و امخ کرده کانو دا قوم یعملون سیئات چی عمل بیکو سیئات گند عملنا و هو الاغلام غیر فکری عمل بیکو قال ویوی یا قوم و قوم زما ہاولائے بناتی ادا بنات قوم زما هن اتھارو لکم ادا اتھارو لکم نکاحن جائز دیتا دا پارا دا نکاح پہ اعتبار فتق اللہ ویرے دا اللہ تعالیٰ نا ولا تخزونی امر سوا کوئی ما فی زیفی پا بات ملمنو زما کے ملمان را لما بیزتا کوئی کرما ولا رسوا کوئی ولا تخزونی فی زیفی ما امر سوا کوئی فی زیفی دا ملمنو باب کے انو اگئی حرکت ہو دور دا خبر ہو کرا اگئی حرکت ہو انو دس ہو گئی وی علیس ملکم رجل رشید آیا نشت تاسو کی او سر عاقل چه قدر تداوی چه ده ملمنو بی حرمتی خکار نده نخو نوامیسو کی دی کافران هم ده ملمنو بی حرمتی نده علیسا من کم رجولو رشی تاسو کی یو ده عقل خاون نشتا قالو دیورتو وی لقد علمتا تا تا پتا دا مارنا نشتر مونگ پارا فی مناتکا اپلونو دو قونس تاکی من حق انس ضرورت و انکا لتا دم ما نرید تاکی سرا تقوی گی ما پاغشی بانی نریدو چی مونگ ارادکو و هو الاغلاب و هو الاغلام جو من کار کو اغلام دے من دا عمل نہ کو دا شمن سر شیخ سے بھی لو تعالی سلام دے جو ان کلا تعالی ما نری تا تو پتہ نہ چھ من کو نہ بول می دا سی حرام یان قال تو تو لو ان لی بكم قوه لو للتمنی کاش لو ان لی بكم قوه اکاش وی زما پتا سبحان قوت نو لا قاتل ما اس تا سو پسی اسدار راستہ او آوی الى رکن شدید ایازو آوی ایواکم الى رکن شدید لو ان لی بکم قوتا کاشوی زما پتا سبحان قوت فوقات لگو نو بیاو مال اصرا قتال کرو او آوی یا ناچ ما زائنی ولی الى رکن شدید اگا رکن شدید تا قبیل محکم کمی دلتا لگلی رکن شدید قبیل محکم
رکن شدید قبیلہ محتمہ کلتا میں یو مضبوط قبیلہ وے یو مضبوط چکا دیکھو آلتا مہاجر ہو دیکھو پوردن کے مہاجر ہو بیلتا میں قبیلہ نشتا جزما قبیلہ دلتا وے بیا ما کتل چی گوجن طول دلتا وے بیا ما کتل چی تا سنگ دا حرکت او آوی الہ رکن دلتا قبیلہ نو دلتا قالو ایدو یادو تو اولو تا انا رسول ربکا منگا رسولان در افستایو لن یسلو الی کا دینش رسی دیتا تا فاسر از حبلینا ابوز دشپی بی آل کا آل پل بی قطع من اللیلی فیو ٹوٹی دشپی کی ولا ارتفت اپا شاد نگوی تا سنا حتن اس سود الا امراتکا مگر خدستا انہو مصیبوها نو دا الا امراتکا استستا دا اسر ندا فاسر اہلکا الا امراتکا تول اہل و عیال لزان سر روان کدا خضر مبوزا کافر دا انہو مصیبو آرسیدن کر دیتا ماغ آزاب اسوابم چی رسیب دویتا انہ موعدہم الصبحو اتا کفترا موعدہم وقت وعدی دا عذاب الصبحو سبا دے وقت وعدی دا عذاب سبا وقت کی بازاب ادا دیر آغلی علیہ السلام دا مازیگر مر پری وطو وقت کی نورتی بس دشپی اوزا انہ موعدہم الصبح سار رات تو پر بتاس ہو کی دی حدودنا دی حدودنا با وطلی ایشان طرف تا ادی بانے با بے عذاب رسی نلوت علیہ السلام خیم دے مل منو دو وجہ دیر ضرورا تنک نا غورت امیدو اسرع من ذالک ضرور انی نشی کول دا پیغمبر بالکل انتہا تا ہو رسی خواہ دی اریدو اسرع من ذالک ضرور انی نشی ختم ہوتی نا غورت علیہ السلام صبح بقلی سبا خون نیش دیر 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 خونے زیادہ سر جدش پک گھنٹی دیر اڑو لستی شی آجا امرونا کل چراغ عذاب زمونگا جعلنا غالی حاسا فلا من دوی لان دے باندے کرد جعلنا غالی حاسا فلا مونگا دوی لان دے باندے کرد دا سی اوچت کرد سردلان دے را خلاص کرد وعم ترنا لیا ورول من دیبان حجارت انکاری من سی جیلن دا سنگ گلن دا خاول جوڑو منزود متواتر پیدر پیرا روان مصومتن عند ربکا مصومتا عند ربکا علامه پلگو شوی پنیز در ربستان هر سڑی والا نم باو بے هر سڑی والا نم باو بے بینو ما کانے با اسرا فرید بینو ما کانے با اسرا فرید نم والا کانے با سری طرح سید وما هي من الظالمين ببعيد انو دا عذاب ظالمان نلری و الى مدینا خام شویبا قال یا قوم عبداللہ ما رکم الائن غیرو مکم وی پیمانا و طول زبینم تاسو پا خیر بانے و انی اخافو یریگم تاسو بانے دا عذاب رزی حاتی کون کنو قوم زبا بلور کوی پیمانا والمیزانا طول بالقسط انصاف سرا ولا تبخص الناسا مکم وی دخلقنا اشیار دوی مگر دیزما کی مفسدان بقیت اللہ نفع فی التجارت بقیت اللہ نفع التجارت خیر لکم دا بہتر تاز پارا ان کنتم مومنین کتاس و مومنانی نیمز تاسو بانے بی حفیظ ان نگران قاروی دوی یا شعیبو او شعیبا صلاتو کا آیا عبادستا تامرو کا عمر کیتا تانترو کا پتی خبر چپری دمونگا ما یا بدو آباؤنا آغا چی بندگی کول پلالانو سمونگا یا پری دمونگا دا خبر نفقرا چی کو مونگا پمارنو خلو کی ماہ طریقانا شاو چی زمونگا خوخد ستا مونستا تو داوی انکا لانتا الحلیم الرشید دائی وردو تانن بھی انکا لانتا تاکیق سرت لانتا الحلیم و دیر حوصلہ من دے الرشید و اڈیر دا عقل مالکی لانتا خو دیر حوصلہ من سڑے اڈیر دا عقل مالکی من بانے دا پلار دی کو دین پری دے اپا مونگا دام انسسٹ کے چی تاسو اخپل مال کے اپا اخپل اخوہ تصرف نشے کو دے کچالا کم ورکا ہو تو زیاد ورکا لاز مونگا اخپل مالو نا دی دے سرستا سکا دے ستا مونز دا آغا ہندو آرم سرد انو ہندو متیاج کولے بیت اللہ طرف تے مخکر یوں مسلمان پر آگر آکے پولن پہ پھر آئے قبلے تر علمت کر لے نو خیز خیز دلیل نو پر آج اگر آتنا اگر مسلمان قبلے طرف تے مخکر یوں متیاج کولے نا اگر ہندو اور تے نائے کا پر روپر زمار کر رہوں پہ دے ما دے طرف تے مخکر انو اینن خطا اور تا پخپلا نا اگر تا ذر پر تو آخو تلن بیائی پہ ہندو راکے پولن وی تب اور تا نمخکی زمونگ اخپلا قبلے رکھ بوں گا تا مخکر ہو کشاکہ ہوا تا نائی شعیب علیہ السلام تیرے از مخبل مالک چاہ رکب ورکا ہوتا زیاد ورکا تو وہ دیر عجیبہ سڑے دیر غوصلہ مندہ وقل من سڑے اول نفعل فی اموالنا ما نشا انکا لانتا الحلیم الرشید قال اوید یا قوم اقوم زما ارائیتم خبر راکی ان کنتو علا بینت اکا یمزو علا بینت بخجتو بصیرت درب زمانا ورزقنی اروزکڑی دی ماتر جانب پلنا رزقا حسنا نبوت وما اریدو زیرادا لرم انو خالفکم دی اختلاف برای اختلاف لا مان حاکمانو زائبا علاج بخبلا حاملا علا ما انحاکم عنو
یعنی زما خبره خو به اختلاف برای اختلاف اپوزیشن فار دی سیک اف اپوزیشن ورته وای اپوزیشن فار دی سیک اف اپوزیشن لکه د پاکستان سیاست لکه د پاکستان چې حکومت څه کوي حزب اختلاف به مخالفت کوي چې حزب اختلاف څه وایي حکومت به نه مني دلته خو سیاست په دې روان دی چې حکومت څه کوي هر څه څه کوي که د قوم مل خیر وي پکې حزب اختلاف به څه کوي مخالفت به کوي که حزب اختلاف څه مشوره هم ورکوي که د ملک او قوم خیر وي پکې نه حکومت به نه مني دې ته وایي اختلاف برای اختلاف اختلاف یعنی دا خبره خبره مخالفت ولې کوي ځکه چې زموږ دې سره اختلاف دی نو دې ته وایي اختلاف یعنی علت د اختلاف دغه اختلاف علت د اختلاف څه دلیل نه دی علت د اختلاف نو شعیب علیه السلام ورته د پاکستان اپوزیشن خوم نه انا د پاکستان حکومت چې ما اولیدو انو خالفکم چې اختلاف برای اختلاف اختلاف برای اختلاف الا ما انهاکم عن اختلاف برای اختلاف پہچان بسې چې تاسو باندې یو شی مرکو په خپل کو چې په تاسو باندې مرکو او په خپل نو کدی منہی باندې ما عمل کولې تاسو باندې مرکو لري دا مې تاسو راس اختلاف او شی باندې کار نه زګی ما په خپل تاسو نو دا موجوده حکومت چې کوم کارونه کوي نو دا تیر حکومت کور دی وسره اختلاف صحیح شو ادا حکومت چې کم کارونه کوي نو دا سابق حکومت کو او دوی ورسره اختلاف صحیح دلته خو دغه مسله ده دغه مسله ده په هغه انداز باندې بلډینګ مخ مبر روانې کړه هغه انداز باندې بل چا انفراستراکچر بدل نه زیرین ساخت چا بدل زیرین ساخت چا بدل لکه زه به تاسو ته مثال مونږ ټول په ایم آر ډی کې مونږ ټول په سکیو په ایم آر ډی نه په ایم آر ډی کې مونږ ودا پیپلز پارټای وله ودا ان پی وله ودا ټول ادا پښتون پاوالو ټول مونږ په ایم آر ډی انو زیارت سے باغ وقت دی منبرانو بانے دا نالائے کسی پا خولے اب بجلائے پا خولے ادھا مکیاز نالائے پا خولے دا دوی کارو دی نیدے لوکر کون سا منبران جو نمونگا ادھائے ادھارے تباہ کرے امار دی مخالفت کو ادھائے ادھارے تباہ کرے دا خو لیجسلیٹر سے دا خو آئین ساز و قانون ساز دی دا سر یونین کونسل منبران کو ندی نا ڈسٹرک کونسل چلے بدا مکیاز نالائے پا خولے صحیح شو خوچی آغا نظام یو ذر پاکستان کی روان شو ور پسې د پی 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 حکومت راغې نو زمونږ دا اختلاف نه دی زمونږ دا ایم آر ډی وایي چې کوسوې زمونږ مو دا اختلاف نشته بغیر د معنی زما په کې دا اختلاف دغه هر سیشن کې یو قرارداد ور دی نو هغه اولینا هغه په چیمبر کې کل کې هغه په چیمبر کې کل کې نو ما ته فریق ورته وي ما قرارداد بجواتا رہتا ہوں آپ اسے کل کر دیتے ہیں نا اگر ما دلیل خواہ جواب رکھتے ہوئی اس لیے میں کل کرتا ہوں کہ آپ کے اپنے پارٹی کا لیڈر اور آپ کے پارٹی کے ممبر بھی آپ کا ساتھ نہیں دیں گے یہ بھی چیز یہ روٹین بن گیا ہے آپ کی اپنی پارٹی بھی آپ کے ساتھ نہیں دے گی اور کہتے نہیں میں ریکارڈ پہ لانا چاہتا ہوں ریکارڈ پہ تو آ گیا جو رد کر دیا گیا تو ریکارڈ پہ آ گیا وہاں اسمبلی کے ریکارڈ پہ تبھی تو ہم نے آپ کو لیٹر ایشو کر دیا ہمارے چمن کو دی مصیبت نخلاص کی سڑی راستے میں متیاز نہ لائے پخورا غصہ پخورا خخت لگو لو میٹر لگو ٹرانسفارمر لگو ہوں سلین میں نانوس صحیح صحیح ہے اس پتہ ہو لگے چې مونږ دا غشې رد نه کړو نو ضیاء الحق سره زمونږ اختلاف برای اختلاف وکړه مونږ ورسره څه مونږ خپل عمل د هغې دلیل دی زمونږ ورسره اختلاف برای اختلاف وکړه ته کوسی او ټټو مونږ له راکړه بس خبره همدا وه صحیح شو بیا د پیپلز پارټۍ حکومت راغله نو د مسلم لیګ او د نور اپوزیشن د دې ورسره اختلاف چې دا پالیسی غلطه ده دا یې غلطه ده دا یې غلطه ده دا یې غلطه ده صحیح شو نا غلار نو مسلم لیگ والا حکومت چې راغی نا غي په خو تو تر وانه چې حکومت نو پتا ورغه لري چې پیپل پارټي سره اختلاف برای اختلاف نو بیا د مسلم لیگ حکومت چې راغی ودا پرایوټایزیشن پاکستان ولې پرایوټایزیشن د پاره وړاندې کړې ټول ارس خرڅې تباہی کمه اساسي تباہی اسټ سے تباہی ها بانکونه خرڅ کارخانه خرڅ فلانې او دالر کور وړي مل تباہی جوړ لرش لرش نو دای وسه ها دای وسه ان جوړه داسې مست نه دي تاسو وي اختلاف نو خدای دې دغه ملک دې لعنت سیاست نه خلاص کړي ام مليان خو دې خدای په طریقې ولا خلاص کړي مليان دې خدای خلاص کړي ځکه هر چا سره منافقت خلي او مليان سره ډیر بد دی ښا هر چا سره منافقت خلي او مليان سره چې کفر اسکا و برخیزت بیا مانند مسلمان نورید وانو خالفکم الامان حاکم انو انورید الا الاصلاح زیرا دن کو مگر الاصلاح دے اصلاح مستطاعتو چی سورہ پوری زمان طاقت وی
وما توفيقي الا بالله ان وما توفيقي ان دا توفيق دي اصلاح زما مگر دو وجد الله نه له توکلت دي الله باندې اعتماد کړي ما دي الله ته رجوع کوم زو او قوم زما دا اجر من لكم شقاقي لا يحملنكم باعث دني کی تاسو لا شقاقي عداوت سما ان پدي خبر ايصيبكم چی رسیگی تاستا مثل ما صحابا مثل دعا غازات چی رسیدل قوم نوتا یا قوم حود یا قوم صالحتا وما قوم لوت منکم ببغید اند قوم لوت دتا سنا ببغید لڑی زمانت او مکانن زمانی پہ اعتبار تو عمرہ نیز دیدے از زائی پہ اعتبار دیتا عمرہ نیز دیدے تا چی شام تزین لارا کردی پکلو تیرے وَاسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ بَخَنَ غَوَارِ دَرَقْبَلْنَا بِيَا رُجُوكَ وِيدِيَ اللَّهَ تَا إِنَّ رَبِّي رَحِيمٌ وَدُودٌ قَالُوا دَيُورْتَي اوشْرَهِ بَمَا نَفْقَوْ كَسِيرًا مِمَّا تَقُولُ مَا نَفْقَوْ مَا نَفْهَمُ مُنْغَ نَبُوِيَكُوْ كَسِيرًا بَدِيرُ آ خَبْرُ جِتِيوَائِ وَإِنَّا لَنَرَأْتَدِرْ فَلْسَفِي دا دور لئے فلسفة بانے مُنْغَ نَبُوِي لَا نَفْقَوْ كَسِيرًا مِمَّا تَقُولُ وَإِنَّا لَنَرَاكَ مُنْغَ بِنُ تَعْفِينَا فَمْيَزَّمُنْكِ زَعِيفًا زَعِيفُ الْقَوْلِ دا دیر کمزوری خبری دی وَلَوْلَا رَاتُكَ اَكَچَرِنَوِ دَا قَبِيلَسْتَا لَرَجَمْنَا كَانَتَوْ مُن پکانو سنسار کردی روزا مُن پکانو بیشتے ہیں مڑکڑے با ہوئے دا قبیلہ دیر ٹھوٹ سے بدماشا ہونے دی دینے دی وَلَوْلَا رَاتُكَ لَرَجَمْنَا كَ نئی سر وی نشکی دی پشپشی دی ورسنا را کٹلان چی دی ورسنا کدا نوے مُن بتو دا مڑکڑے وما انت علينا بعزيز او نيت ممتقران قال يا قوم ارادي اغسو عليكم ادعو قوم ارادي اغسو عليكم من الله زما ده خدای خیال نساتي زما ده قبیله خیال ساتي یا قوم او قوم زما ارادي آیا قبیله زما اغسو عليكم زیاد اگران تاست من الله مقابلی دا اللہ کی واتخستمو وطرحتم اللہ اغلغل تاسو اللہ تعالی وراکم شاق تاسو وحریا مطروحا غردول شوی ان ربی بما تعملون محیط رب زما پا آج تاسو عمل کوئی حاتک ان کی دی ویا قومی او قوم زما اعملو علا مکانتکم عمل کوئی طریق اخبر بانے سا عمل کوئی ان کی طریقی زما بانے صوف تعلقون آزل جی کوئی بشی من پاچایا تی رازی باتا عذاب الحذاب یخزی چ رسوا گئی بدے ومن ہوا کاذب او آچا بانے چی حد رو جن دے وردقیبو انتظار کوئی انی ما کم رقیب زستا سمل کر دیا کے منتظر انتظار کون کی ولما جا امرنا کل چراغ عذاب زمونگا نجات حکمو شعیب دا کسان تچی مان راو رو بلگر پیار رکے پرامر زمونگا واخذت اللذین ظلمو انسا کسان لچ ظلم کرو اسوے حد چغی فاس بخو کر دیدن دوی فی دیارے پکورنو دوی کی جاسمین کالم یغنو فیا کالم یکونو فیا بلمس لکہ جنو پروندا کرو کہ اللہ خبردار کو دل روایت رحمت دے لے مدینا دا آل مدین لپارا کما پائل سمود کل رشود رحمت نا سمود یانو لقدر صلنا موسیٰ لے گلیو منگا موسیٰ علیہ السلام بے آیاتنا پا موجزات نہو وسلطان مبین اپا قوت ظاہر بانے چیمسا نو دے سلطان مبین نو نا موجزات ہو رہتے موسیٰ علیہ السلام سے فارسلنا علیہم الطوفان والجراد والقمل والزفادع والدم بنزش آیات مفصلات اتم اشپگم عصوا اوم ید بیزا اوم ید بیزا او اتم ربنت میں سارا اموال ہے مسخ دا اموال سر اس پینو نے گٹی جوڑی شو اور نہم پشتو تعالیٰ کی لوگی وزلوانی مہر رہی